ما د لور ملغلری ده چې دا خو مشره ده غلی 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 اقز ما د لور ده چې اول اختر خاون کور کېده کنه کنه په دا چپک لور دې دونه منازېګه وای وای ما من یو ما زتا قربانی کې یو په سرارو چې دې غم نه خلاص مغه هم مستقيم ما خدای نو مو دې جو دوه دونه وکم او هر خبره کې لانجو جنجال دا یو کاندې نرغم ما خپل په دې سری خه هم مستقيم دا نه داړو اسی باره مکه یو غټ غوایه راوړه چې زمونږ په کې برخه شي هو غټ غوایه دې راوړه چې زمونږ په کې برخه شي کوم د پټې د لوزې نشته ده دا به چمونه را باندې مخامخ روان درګه بولي تاسو کیدا یا الله ته به زولې کی خیر واچو نه مستقيم نو ما چرته روانه دا پوتن نه کوم او با خپس کاکا وای پس کاکا پس کاکا خبره دا د دامه منډي کی واسه کی تا په کارښت ده درکم انسان څه څه معلومه دی لکه زما پوتې چوي نه نه کا پس کاکا دا پسونه د شینې کا گئی تول یو رقم دی هغه مستقيم نه تو خو داسې ښکاري لکه زما چې خو دا رنګ یې لکه ګډ وډ غوم دی ښکاري خو هم دا ده کنه دا پس چې ما ته ته مخې ویلې پس دا پسونه د شنو ته اتې تول یو رقم دی خو هم دې تا ته ښکاري هغه مستقيم ښه زه ښه ژوند دی اوسې ولا برکت دې وکړي په شرا شرمې ته لوم ای خدای ته تباه کړه وای وای ای څنګه دا زما حق کیږي دا قربانی زکه چې زما مشره ما مشره نه نه څه کوي کنه هو سره یا دا دوه پسونه دي کی یو کی یوې حق زما ده زنه ویناوي ما بغ جمال نه وستا په خبره کې ډیر قوت ده زما یک دا نه خپدي تا ته به قربانی وکم اه زه څنګه به خپه کیږم دا ته پوهیږي دا قربانی زما حق کیږي زکه چې زه دې کور مشره ما مشره کنه خلو دي ماته ولې زما په خبره نه پوهیږي و عمل غلری کور زمونږ ده واخه سره کار ده که ته قربانی کې کنه یې هغه کې مونږ نه هغه مستقيم دا زما حق ده دا زما حق ده دا زما ده دا زما حق ده دا زما ده زما ده دا زما ده پس مردار ته پس پرې دی دا چې شه کوي زما ده زما ده دا دا زما ده پس خو چې کوي وای ولې دا څه کوي خوشې کا دا ته پس پرې دی خوشې کا و دا څه په خبرو و دا زما حق ده و پس پرې ای دا قرباني زما ده خو رقیږي خوشې کا پس غلې کینا دا قرباني شي ده د مرغره ده کبوله خبره تکړې و دا خپل در باندې ماتوم هي شابتي ډیر په پښه مکو دا زما د خورک دی ګني دا خپل در باندې ماتم کوی شو کنه تا یې مو د خورک دی دا زما د خورک دی وو کو تا راو کوا لا کدا در باندې نه پټ تاسو په پښه تا شروع کړی دا دی و نه نه سګو چګو دم څو وسنه د خدای ظالمانو اے لگو براوڑے چی سڑے مر شو والک اے ساچا وچا موتر اولا چی سندان روخنن تا ویسو آلا سرکاوا اے خودے دی پزمدہ بنا باسا دا سکاوای سلے خمو مر کنا بس کی اخو دلشا دیشا
از وقتو او غای وقتو بس وقتو خندانا چتیات نو آیا چه قربانی بوده چه شویمی بس خو می دو خسر دو کور نبر جاگا رم مستقیم ما تبا خبا کارا چو نور خبر او نکلی غلا دا خو راکی پا خبر زان نپویگی پس تار راکل شویدی قربانی ما پو خسر کیگا با جمال مالو تا من خبر او وقتا زوارتم توارتی تولوارتم تاوارتم داوارتم اوه دا دو مرمان نویسن یو کارتی نرغم چو اغا هم مستقیم خمی کلاک و ترده دا مالتم اوه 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 اغا مالتم وای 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 الا وای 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 دیده سر ضربه خورده دا دا چا با خوله داکتر سیم کبار در تراؤنم دوری جی خام مستقیم اولین ناروغ ده چه زما زړه خبره یو کرا داکتر سیم دیده پا خبره باور مکو دا پا خپل حال نده دا با منه ماما که پا خپل حال بیا و کنا خو خبره ای دیره دا غیرت و کرا زوالو تا توالو تا اقا والو تا ملغلر والو تا اما جمال والو تا زوالتم دعوالتم اوووی و دولوالتم دادا وی ورطا واخره او بخفل وقتی ورکوهی بلا خبر ادا چه ساری لگ لگ ورطا مالش کوهی نور جود تیار ده کود که داکتر سیر یو نسیت مواورا شورکی دوود نونه کیچه یو کارتی نرخم ده خواب مستقیم دادا که چه دوود نکری دی داکتر سیر دا گوالا میرمونی دی ای خوری دیسم یه خوان سرمون لیک گزاره وکره گنی داخلی وانه کی گی زمانی تو پسره آقا پسند را تو بخا کنی خدا ای خبر کجور شم لارم در نقه هم مستقی دارا ته وې خو طوفان کاکا ماته ګوره ماته چې دا چا وهلی دی دا ټول ستا د لاسه نو نو واده دې راته نه کوو نن به مې دا حال نه وغهم مستقیم ولې اوس پښیمانه یې که څنګه پښیمانه نه یم وای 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 ګوره خو طوفان کاکا ماته ګوره ماته ګوره فشار یې راځي ډېر ورته مه غږېږه که نه او ماته د دې په اغمامله ګډه وده ښکار یې نه هم مستقیم څنګه کا دوا ده ګورا ګورا ما درته ونه ویلې چې په سرې ضربه خوړلې په سرې ضربه ما ته ګوره ما ته وکتو خان کاکا ولې نه پوهېږې دا سړی ما ته اتې بېسوره غوندې ښکار دي هرڅه نه چې باغ وای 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 نو قطب خان کاکا ما درته مخکې ونه ویلې چې ده په سر ضربه خوړلې دوی باید لږ حرام وکړي حرام ته ضرورت لري زه خو وایم چې سندان دې پاتې شي په دې ځای کې او بل دې ورسره طوفان زوی پاتې شي نور تاسو ټول ځئ ځکه چې ده په سر ضربه خوړلې چې لږ حرام وکړي دوی به پخپله جوړ شي راځئ هلکانو جګېږئ هلله راځئ هلله یو هم پاتې نه شي ځئ او سندانه بیا به ما ته خبرې سره کوو خدای دې راته جوړ کړه لاړم باغ او د پس معامله معلومه نه شي ځان دغه څه لیونه اخی هغه هم مستقیمه وای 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 مړ شم هغه هم مستقیم وای ای زړګیه او څنګه یې جوړ نه یم مرغلری ډاکټر راته ویلی د پس یې نه او لره یو سر ډېر خوړول چې په سر دې زور راغله هغه هم مستقیم دروغ ولې وایې زه هم در سره وم وای وای که تاسې ماره خبره سپینه کوئ زر به مې سر هدیرې ته ورسوئ هغه هم مستقیم استاده چا ویلې چې په هر خبره کې دروغ ووایا ولې تا ته معلومه نه ده چې سر مې ضربه خوړلې هغه هم مستقیم وای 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 خی زور که هغه هم مستقیم وای وای وای
وي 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 زام آزادشون نه صرف لیوانه خوشو آمر صاحب دا لیوانه نه دا دانی ما دنیای غرق کرده خسرا ای پاکتر که ما بس او بدی خانه دیر خود کهی مبارک دی در تازلار در نگاه مستقیم ای ای دو باب زمال ورول بندو بطو که آخر با یو رس دیده زین اخلاسون خدای میرا بندی دا با منی مبارک مبارک او مبارک مبارک و باغ جمال تاته مبارک شه دادی راغل ما هم مستقیم زما دادی سکر بلار خودی پولیسی خوشی کو اغی ورطویل چیزه لارش اغی ورد نا زده بندی خانه که هم داغ اختر تیرام خپزاری توب اغا هم مستقیم او دو که بازه تو اسما غلطوی پرده باغ زما پا پلار وارو و اخ پلا را خلاش و زما پلا دی پزندان که پری خود بی دا تسی کنو کانو بسر جنگه یو خبرتا حکم ای خبره دا ده نه تو او نه ستا هغه وزګار بېکاره زوی هغه هغه طوفان زما په کار ناست دی دا کور به ماته نه پرېږدی هغه هم مستقیم ای ستا بارو ډېر زیات شوي دي په هوا راته ګرځې پوهېږې زه دې هم خوښه به دې شم اصاب د تاسو راته خراب کړې زه به تاسو سره یو دانې سره ګورم دا اخ که ملغره وشړي د کور مکمله ملکه به زه شم امیر صاحب هغه خلدا څخه ډېر زیات مننه کوو چې موږ سره په زحمت باندې شولې زه راغلی یم غواړم چې قطب خان په خپل ضمانت باندې خوشي کړم ځکه د اخته شپې ورځې دي کورنۍ هم فریشانه ده نو غواړم چې قطب خان په خپل ضمانت باندې خوشي کړم محترمه ستا په غوښتنه باندې قطب خان موږ بندي کړ اوس تاسو ضمانت کوئ موږ به دې کې څه ووایو امیر صاحب چې کله هم ستاسو قطب خان په کار و زه کولی شم چې بېرته تاسو ته حاضر کړم سمه سمه تاسو دې باندې ضمانت خط ولیکئ زه به قطب خان راوړم ډېره زیاته مننه امیر صاحب مننه چې د تا غوندې همدغه شان د خوشبخته خلک په دې دنیا باندې د هر چا به غم خوري ما ته ګوره ما ته اوس به راشي قطب خان به هم راشي را به شي او دا خیر سلام علیکم جوړ به خیر سلام علیکم قطب خان ما ته ګوره ما ته ګوره
ماته رئیس زو خواه دستانم مننه کم چه زمون زمانه دیو کلم خود خبر نوم از دو نور سو کدو گکلم چه تیر وطم زو خبر نوم چه دا باز دا چا ده امیر صاحب زر تاسو نه ډېرې زیاته مننه کوم چې زما زمانت ختم ومنه او کور ودان خوشحاله اوسې. زه هم مننه کوم امیر صاحب د تاسو نه. ما ته ګوره ما ته کتبخانه کا ډېر ښه سړی دی. ما ته ګوره ما ته امیر صاحب. وروره ستا د باغ او د سندان د واده په اړه هم ډېرې څېړنې وکړې. د جومات ملا هم مونږ راغوښتی و. څوک چې دوه کسان په غم اړوي او خپلې ګټې پکې ویني هغه زموږ مجرم دی، باید هغه سزا وویني. امیر صاحب دا به څنګه چې موږ یې په غم واړولو؟ دا ټول د زیړګلي کارونه دي. ته باید اختر په توپخانه کې تېر کړې. امیر صاحب ما ته ګوره ما ته ما څه کړي دي؟ صاحب تاسو کولی شئ چې لاړ شئ کورو ته، زیړګل به د نورو تحقیقاتو لپاره زموږ سره. امیر صاحب مننه کوم، خوشحاله اوسئ. زیړګل ما څه فکر کړی و او تاسو څه وکول؟ هغه دې نه دی اورېدلی چې کوک بار تر منزله نه رسېږي. امیر صاحب مننه. امیر صاحب مننه. دا به منې مخکې ځه. غلا کوې ته؟ پلار راځه ډوډۍ وخوره کنه. تا ته چا ویل چې دوه هم واده وکړه؟ یو غیره نه درلوده، پردی بخت په کتبخان خرڅ کړو، اوس خفه ناست ده. ای ملغلری، تو هم دې پیغورونو ته ناست یې، نور راته پیغور رانه کړې. نن شپه د ما په دې کور کې تېره کړه او تو طوفان سر د سبا نه به ما کور پرېږدی، هغه هم ښه مستقیم. ودرېږي، تازه خبر دی. یو خو دې تازه خبرونو ما ته ژوند بېخي تریخ کړ. دې د اختر ورځ ګوره او دا تازه خبر وګوره، هغه هم مستقیم. توجه وکړې، یو تازه خبر ته چې همدا اوس راورسېده. افغانستان د انځورګرۍ په نړیوال سیالۍ کې لومړی مقام وګټه. وا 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 ډېر ښه. بلا وا وا وا، صبر وکړه چې نور چې وي هغه هم مستقیم. د انځورګرۍ په دې نړیوال مقابله کې څلوېښت ملکونو برخه اخیستې وه، چې له افغانستان څخه ښاغلی توپان د سندان زوی لومړی مقام وګټه. زه څه شی اورم؟ او دغه کډلاره جایزه یې خپله کړه. موږ توپان صاحب ته د هغې مور ملغلرې او پلار سندان صاحب ته په دې سترې بریا مبارکي وایو. دا زه خوب ګورم که رښتیا ده دا خبر. یاره لاس دا چی اورم؟ پلاره دوه لکه ډالر دې مبارک شه. طوفان زوی ته ډېر لوی انسان وي، خو ما پېژندلی نه وي. زه درنه بخښنه غواړم، هغه هم مستقیم. ته بغ جماله او ستا مور هېڅ چېرته تللی نه شي. هم دې کور کې به تاسو ژوند کوئ، دا کور ستاسو دی، هغه هم مستقیم. ته مه خفه کېږه، زوی دې دوه لکه روپۍ وګټله، هم باغ اخیستی شي، هم د کتبخان قرض خلاصوی شي. زما د پلار ته پسه پیسې هم ورکړه که نه. زلمه پیر دې رحمت شه، تا ته وایم د طوفان مورې واقعیت نه ده. کامیابی په غټو په وړکي نه ده. هر څوک غواړي چې کامیاب شي نو همت باید وکړي. طوفانه زه وایم زنده باد بچه لانګه غاړه.